ریپورٹ ورکړی دی ریپورٹ یو خو خپل موږ ریپورٹ جوړ کړو کوم چې ارسي سي ریپورٹ مو یو خو اوس خپل خوخې جوړ مې خو دا ریپورٹ مثلا ریپورٹ صحیح دی یو خو دا ریپورٹ نه ښه اوس دې کې څه ورکه مثلا یو ورکوم اکٹیویٹی کاسٹ کا نا دا رپورٹ ماتا رن کا صحیح یہ خدا ہو رائٹ کلک کا رن صحیح رپورٹ اوکے مخ کے مگلے سے ایکسل لا رہے ہیں اور کہ شرم ٹول ہوئی ہے صحیح ہے پرنٹ پریویو اوکے داؤن کریں گے دا اکټیویټي کاسټ هغه دی که نه دا خو تیار په کمپیوټر کښې چې هغه دي هغه راځي زه غواړم چې خپل په هغه چې اکټیویټي کاسټ په کښې راغلم بجې پس یو خپل رپورټ جوړ کړم خپلې خوښې رپورټ چې کوم شیان زه غواړم چې په کښې انکلوډ کړم شامل کړم په کښې صحیح دی هغه به څنګه کوو زه به راشم چېرته ټول ته صحیح دی رپورټ ویزټ دې باندې به کلک کړم صحیح دی رپورٹ ویزر والے میں کلک دا منگ ترا ہوں صحیح ہے جو تا ہے نیو رپورٹ جو خپل رپورٹ جوڑا صحیح ہے نیکس چشی ببارے کی رپورٹ جوڑا ہے اکٹیویٹی صحیح ہے نیکس صحیح ہے دا اکٹیویٹی دا منکس کا منگا صرف اکٹیویٹی کیا تو اس دل تراشا کالم تھا صحیح ہے دے کہ تو اس مطلب اس شے صرف ایکٹیویٹی دے نور ایکٹیویٹی سٹیٹس دے زیم چیزا کاسٹ تم ماتا پدے ریپورٹ کی بھی صحیح دے کلاس کا چیشی کاسٹ زوائم ایکچوال لیبر کاسٹ صحیح دے دے فارا والا یو نن لیبر کاسٹ دا دے خپل ریپورٹ خپل ایک پکے جوڑا دے دا دا سیزو نو بور کی دے کم دے انکلوڈ کم شامل ہم آگو پکے نور بنیو ایکچوال ٹوٹل کاسٹ دا دے کی شامل صحیح دے نور بس دلتا تو گورا بلکی ایڈ کوئی صحیح دی نور مثلا دا صرف کاس پر باری کی نور تو واری لاندی راش دیوریشن دیم پر کیٹ چی صحیح دی ایکچوال دیوریشن پر کیٹ کا کمپیوٹر کمپلیٹ کی ڈیوریشن سو کی کمپیوٹر شے زم بس دغه چیزوں رپورٹ ته ماته زیار سی ایکٹیویٹی آئی ڈی دی وی ما سره ایکچوال لیبر کاسٹ وی ایکٹیو ایکچوال نن لیبر کاسٹ وی ایکچوال ٹوٹل کاسٹ وی صحیح ده ایکچوال ڈیوریشن دی ایکٹیویٹی سٹیٹس دی دا چیزوں دی ما سره په دې رپورٹ کې راځي صحیح ده او ته دا په ترتیب کوم چې زم ایکچوال ایکٹیویٹی سٹیٹس دی په اول کې صحیح ده دغه نه او دویم کې دی اول دی آئی ڈی وی صحیح ده هلته به څه کوې اپلای اوکې صحیح ده اوس به څه کوې نیکسټ به کړو صحیح ده نیم همدغه صحیح ده رن رپورټ پرنټ پریویو صحیح ده دا څه کوم دي مړ شو او کوم څیزونه چې مونږ ورکړي دي مونږ راغلي دي صحیح ده اکټیویټي آئی ډي مونږ ورکړی او کوم اکټیویټي سټیټس مونږ ورکړی او کوم صحیح ده دا وګوره اکټیویټي لیبر نان لیبر اکچوال لیبر ټوټل کاسټ صحیح ده دا ټول راځي دا وګوره نو موږ دې سره آخوا دې خوا وړم صحیح ده ټول اکټیویټیانې او دا خو ما دا وجه دا ده چې د ما لیپټاپ پرې ما بلې پرې سر دې دې خاطر چې دا ښیي دا په یو وار راځي صحیح ده دا وګوره ټول یې راغلل صحیح ده ټول دا وګوره مونږ یو طریقې کمپیوټیشن ډیوریشن یې پروجیکټ څو ورځې وو مثلا شپږ نوي ورځې وو که نه صحیح ده ایکچوال ڈیوریشن هر اکټیویټي ډیوریشن ته خوي صحیح ده دا اوس وګوره اکټیویټي سټیټس څه شی ده کمپلیټډ کمپلیټډ دا کمپلیټ سې چې وګوره دا ان پروګرس کې ځینې په پروګرس کې صحیح ده مشکل خو نشته دی سیو کوي سیو کوي صحیح ده سیو کوي سیو کوي
فدا فنو ما تزا زياتر نيشتا دا مونگا مديرا نو ما كي سالي يو دا غادي باتس يرس ايديت ايديت كي يوزر فريكنسيس دا وسابا و سو غسيد دا وس وجا دا زيو ريكارد